او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا گلونو طالبانو ماشاءالله دستر بندی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا گلونو طالبانو ماشاءالله دستر بندی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او خسته خل مجلس دی عالمان دین راغلی خسته خل مجلس دی عالمان دین راغلی طالبانو پسر خلی دستارونا دی خاغلی طالبانو پسر خلی دستارونا دی خاغلی یا فزار خواد جوڑ دا کرم دا الہی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا گلونو طالبانو ماشاءاللہ دستر بندی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا امام مدرس مولانا سعید زاده دے امام مدرس مولانا سعید زاده دے خدمت د دین سحر ما خام کلی ډیر خولي خسته دے خدمت د دین سحر ما خام کلی ډیر خولي خسته دے وقف کړی دی دین ته ټول خپل زندگی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا گلونو طالبانو ماشاءالله دستر بندی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا استاد محترم یہ گران مولی یاسر علی دے استاد محترم یہ گران مولی یاسر علی دے گلونو طالبانو سمحنت یخ جاری دے گلونو طالبانو سمحنت یخ جاری دے دیکلیو نڑے پارلو یا کامیابی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا گلونو طالبانو ماشاءالله دستر بندی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او منور تراشه در کوم درت دعوت پمینا دی مجلس تراش کوم درت امینت پمینا دی مجلس تراش کوم درت امینت دی ټولو ملمنو تزل لکمی خیر لیدا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا گلونو طالبانو ماشاءالله دستر بندی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا اعزاز الله اعزاز پمینا کړي نات خوانی دا تحفه کی ډلې کړي یہ د خولي شاعری دا تحفه کی ډلې کړي یہ د خولي شاعری دا عصمت الله صافی عصمت الله صافی دارا لگل شاعری دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا او مسجد قباء خسته بابا کی رنگینی دا گلونو طالبانو ماشاءالله دستر